درنو او قدرمنو هیوادوالو یو ځل بیا ستاسو ورور احمد سورا ابراهیم زه تاسو ته سلام وړاندې کیږي وړاندې کوي په دې هیله چې زما سلامونه ومني او په دې هیله چې راته روغ رمټو سي قدرمنو د الهی احمدي خیرات ټولنه ده او نن بیا د مظلوم ملت تر څنګ ما او دوستانو څنګه چې ګوري یو خیمه ده چې په دغه یو خراب انګړ کې وحل شوی ده د غریبۍ او د مجبوریت له وجې دوی مجبور شوي دوی دې ته اړ شوي چې خیمه ووهي ځکه غریبان دې وس او توان نه لري چې په تعمیر کې په محل کې ژوند وکړي دوی د هغه نعمتونو څخه چې حق لري بې برخې پاتې دي دوی له هغه خوړو څخه چې باید ښه خوراک وکړي بې برخې دي له هغه لباس او د هغه رنګین ژوند څخه بې برخې دي دوستانو ژوند دې د تورو تیارو په څیر دی او زمونږ د مظلوم ملت په داسې یو خیمه کې استوګنه لري دوستانو چې تاسې هم لیدلی شئ چې د دوی البته په داسې یو خیمه کې ژوند کول مناسبه نه دي خو دا چې دغه ترورکۍ په څومره سخت حالت کې او په څومره غربت او غریبۍ کې دغلته ژوند کوي دا به تاسو ته یو ځل بیا په ډاګه شي قدرمنو دغه کورنۍ سره د درې دوه نورې کورنۍ هم دي چې د مرتضی ورور دي البته مرتضی ورور چې ورسره مرستې کوي هره میاشت هغه کورنۍ دي دوستانو راځئ چې دغه کورنۍ تاسو د نږدې څخه در وپېژنم بیا یې هم وګورئ او هغه دردونه او هغه ناخوالۍ چې په ژوند کې تېرې کړي د اوس مهال ورسره مخامخ دي د تاسو سره به شریکو له موږ سره پاتې شو درنو او قدرمنو لیدونکو لکه څرنګه چې موږ تاسو ته یادونه وکړه هغه کورنۍ چې د ډیر غربت له البته ښکار شوې ده او لامل یې څه دی لامل یې غریبي او غربت او دا چې تر کومه حده ځورېږي دا به ترورکۍ په خپلو الفاظو تاسو ته بیان کړي خو زه تاسو ته یادونه کوم دوستانو چې تاسې خپله وګورئ چې په دغه خیمه کې چې ټوله سوری ده دوستانو څنګه ژوند کول مناسبه دي دلته انسان څنګه ژوند وکړي د څومره مشکلاتو سره به دوی مخامخ وي تاسې فکر وکړئ چې آیا تاسې به کله داسې زړه وي چې په داسې ځای کې کښینئ خواړه وخورئ په داسې ځای کې ویده شئ خوب وکړئ آرام وکړئ نو تاسې کولی شئ داسې فکر نه کوم دوستانو قضاوت خپله وکړئ چې څومره د غربت او د غریبۍ ځای دی دغه او څومره دوی پکې ځورېږي راځئ د ترورکۍ خبرې واورئ هر څه به تاسو ته نور هم بډاګي شي قدرمنې ترورې په دغه خیمه کې تاسې څنګه ژوند کوئ څومره ځورېږئ د دغه ژوند څخه او د کورنۍ سرپرست په اړه که څه ویل لرئ او دا چې څه غوښتنه لرئ نوره د دولت څخه د خپلو مشرانو ورونو څخه دی د خپلو هیوادوالو څخه او همدارنګه دا چې ژوند دې تر کومه حده تریخ دی او تر کومه حده د دغې غریبۍ څخه ځورېږي دغه ټوله کیسه دې له موږ سره شریک کړه وروره تا چې بل میاشت راغلی وو په هغې پیسو موږ ډېر شی نواسته خدای دې تاسو سره ډېر ښه وکړي دغه خیمه کې پراته یم بس د یخنۍ نه او دغه دغه وړو بتو سره ځورېږم دغه نشته شال د کور شاپرست نه لرم مخکې زوی مې چې ناست هغه اوس مدا ځان نه مخکې وتلی دی بخر سیکل او بخر سیکل کبال رو لیکل یو شی کله بل شی دی وانا پا کا پیدا کوي وروره نو گرمی تا ګورو چې چی شی راوړی دا څه خبر او د سنه درم چی شی وروره یی خړې بسترې نه لرو د سی کوټه موټه نشته دی چې پکې راخې مې امر کړې ده دا یو ګرم یخنی پکې تیر کوي به تیر نه خل نو د څه چا پرستم نه نارم وروره بس وړو بچو سره ناست یم که چې راوړي وخورو که چې نه یم بس په دې تم سفر دی قدر مونې ترورې کله چې سوري سوري د خیمه کې ګوره پاس دی خو ګیر چاپېره دا سوري دی سب شپه شي اخبات پکې لګېږي خس نشته دی داسې بل شی نشته دی مغه یو کیلو ګیس واچو مغه گزارا سره کوم پنځه شپږ ورځې ګیس استعمالوم چې بچې مې چې یو ګټې رې وړي په هغې کله ګیس واچوم کله یو شی کله بل شی قدرمنو ډېره د افسوس خبره ده چې زمونږ د وطن بچي زمونږ د دغه خاورې بچي په داسې حال کې ژوند کوي
څومره غربت لرو دوستانو واقعا چې ډېر البته د نه اورېدونکي خبره وي چې باید داسې ژوند دوی باید نه لرلی دوستانو. دوی باید د نورو هیوادوالو په څېر باید ژوند لرلی، دوی باید خوشحاله ژوند لرلی، خو نن دوی په داسې غربت کې راګیر دي چې هیڅ لاره یې نشته چې د دغه لارې څخه ووځي، د دغې غربت څخه ووځي. خو یوازې تاسې کولی شئ دغه هر څه ته بدلون ورکړئ. او دا کوم ورور چې موږ سره رمیش کومک کوي، خدای دې ورته ډېر عمر کې، خدای دې جنتونه نصیب کړي، خدای دې کامیاب لري، خدای دې ورته سره ډېر ښه وکړي چې موږ سره کومک کوي، خدای دې ورسره ښه وکړي. قدرمنو، لکه څرنګه چې ترورکۍ یادونه وکړه، مرتضی ورور دی چې هره میاشت مرسته کوي د داسې وګړو سره، د خپلو غریب هیوادوالو سره. نو راځئ د خپرونې دویمې برخې ته لاړ شو، هغه مرسته ورته ورکړو چې مرتضی ورور رسولی. نو روسانو د خپرونې په دویمه برخه کې هم زموږ سره هرکلی مو کوم. درنو لیدونکو، د خپرونې دویمه برخه ده، او څرنګه چې د پیل څخه مو تاسو ته ویلي چې د مرتضی ورور مرستې، البته د مرستو لړۍ پیل شوې ده، او دوهمه کورنۍ د دوستانو چې ورته راغلي وو دوی ته هم 5000 افغانۍ رسول شوې. مرتضی ورور چې هره میاشت 1000 افغانۍ خپلو غریبو هیوادوالو لپاره رسوي، چې څلور کورنۍ دي، هرې کورنۍ ته 5000 افغانۍ رسول شوې. قدرمنو، یوه کورنۍ موږ له تاسو سره شریکه کړې ده، دا هم دویمه کورنۍ ده چې دوی ته هم 5000 افغانۍ رسول شوې دي، چې دا به له تاسو سره شریکو. 1000 افغانۍ، 2000، 3000، 4000 او دا هم 5000. قدرمنې، ترې دا واخلئ او په پای کې څه پیغام لري، خپل پیغام هم موږ سره شریک کړئ. گرمی کی کابل تلاش بحران څخه، د دغې غریبۍ او د دغې غربت څخه ووځم، تر څو د خپلو کوچنیانو سره یو روښانه او خوشحاله ژوند تېر کړم. قدرمنو، زه هم د مرتضی ورور څخه ډېره مننه کوم چې داسې یو غټه همدردي لري د خپلو غریب ولس سره او مرستې ورته رسوي. الله دې همیشه کامیاب لري په دغه لاره کې. او دوستانو، د خپرونې د پای شمېرې په پای کې د واټساپ، د وایبر او د آیمو شمېرې چې تاسو ته د سکرین په پرده ښکاري زموږ د ټولنې شمېرې دي، په دغه شمېره مستقیما له موږ سره اړیکې نیولی شئ او خپل غریب ولس ته مرستې رسولی شئ. د هیله احمدي خیره ټولنه ستاسې په درانه چوپړ کې ده. دوستانو، تر بلې خپرونې چې سهراب رحیم زی ستاسې په درانه چوپړ کې حاضرېږي، تاسې په لویه او بخښونکي خدای سپارم. هر چیرې چې هستئ، خپل ورور مه هېروئ په دعاګانو کې. الله پامان.